My زما. This is my book. دا زما کتاب دی. دا زما کتاب دی. him هغه. give it to him. دا هغه له ورکړه. دا هغه له ورکړه. me مالا. give it to me. دا مالا راکړه. دا مالا راکړه. us مونږ give it to us. دا مونږ له راکړه. دا مونږ له راکړه. her د هغې. this is her mobile. دا د هغې موبایل دی. دا د هغې موبایل دی. our زمونږ. this is our new class. دا زمونږ نوی ټولګی دی. دا زمونږ نوی ټولګی دی. its د دې. its color is pink. د دې رنګ ګلابي دی. د دې رنګ ګلابي دی. their د هغوی. their house is beautiful. د هغوی کور ښکلی دی. د هغوی کور ښکلی دی. there هلته. there is my house. هلته زما کور دی. هلته زما کور دی. یو. this is a beautiful house. دا یو ښکلی کور دی. دا یو ښکلی کور دی. n یو. he is an honest person. هغه یو ریښتونی سړی دی. هغه یو ریښتونی سړی دی. for د پاره. this gift is for you. دا ډالۍ ستا د پاره ده. دا ډالۍ ستا د پاره ده. from له. I bought it from a shop. دا مالا هټۍ نه اغستی دی. دا مالا هټۍ نه اغستی دی. in کې. I am in the room. زه په خونه کې یم. زه په خونه کې یم. with سره. he is with me. هغه ما سره دی. هغه ما سره دی. it باندې. the class starts at 7 a.m. درس په 9 بجې باندې شروع کیږي. درس په 9 بجې باندې شروع کیږي. on په. I am busy on Sunday. زه د اتوار په ورځ بوخت یم. زه د اتوار په ورځ بوخت یم. switch on ولګوه. switch on the light. رڼا ولګوه. رڼا ولګوه. switch off بند کړه. switch off the light. رڼا بند کړه. رڼا بند کړه. is دی. he is a teacher. هغه یو استاذ دی. هغه یو استاذ دی. am یم. I am a student. زه یو شاګرد یم. زه یو
شاگرد یم. are دی they are busy هغوی بوخت دي هغوی بوخت دي. was و he was a teacher هغه یو استاز و هغه یو استاز و. were و they were all busy هغوی ټول بوخت و هغوی ټول بوخت و. did کړی he did a good work هغه ډیر ښه کار کړی هغه ډیر ښه کار کړی. will با I will talk to you later زه به در سره وروستو خبرې وکړم زه به در سره وروستو خبرې وکړم. have دی I have a mobile ما سره یو موبایل دی ما سره یو موبایل دی. his دی she has a good car هغې سره یو ښه موټر دی هغې سره یو ښه موټر دی. had و they had a house in Karachi په کراچۍ کې د هغوی کور و په کراچۍ کې د هغوی کور و. should پکار دی you should respect your elders تاله د خپلو مشرانو عزت کول پکار دی تاله د خپلو مشرانو عزت کول پکار دی. can کولی you can learn Pashto well ته ښه پښتو زده کولی شي ته ښه پښتو زده کولی شي. must خامخا you must subscribe my channel تاله خامخا زما چینل سبسکرایب کول پکار دی تاله خامخا زما چینل سبسکرایب کول پکار دی. and او me and you زه او تا زه او تا. but خو I tried hard but fail ما ډیره هڅه وکړه خو ناکامه شوم ما ډیره هڅه وکړه خو ناکامه شوم. yet تر اوسه پورې I haven't finished my work yet ما تر اوسه پورې خپل کار نه دی ختم کړی ما تر اوسه پورې خپل کار نه دی ختم کړی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.